الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم ښه راغلاست. نن غواړم تاسو ته زه د جیمیل د انټرفیس په باره کې خبرې وکم. د انټرفیس نه زما مطلب د جیمیل محیط کاری دی، چې جیمیل ته چې کله تاسو داخلیږي مختلف ځایونه دي، هر یو بخش کې مختلف کمانډونه دي. نو نن غواړم تاسو ته دا معرفي کوم چې دا هر یو کمانډ څه کار کوي او مختلف بخشونه چې دي، نو د دې په باره کې تاسو سره زه نن ورځ خبرې کوم. نو راځم ګوګل کروم ته خپل جیمیل اکاونټ خلاصوم، پاسورډ لیکم، هغه نه وروسته نیکس کلیک کوم تر څو زه خپل ایمیل ته ساین ان شم. نو دا دی زما جیمیل خلاصیږي. کله چې تاسو په لومړي ځل باندې جیمیل ته ننوځئ یا جیمیل ته داخلیږي، نو دغسې یو صفحه تاسو ته خلاصیږي چې دا اوس ګورئ. دغه صفحه د جیمیل د انټرفیس په نوم باندې یادیږي. دلته وګورئ، د ټول نه مهم بخش دی موږ سره دغه چپ طرف ته چې کوم کمانډونه دا ډېر مهم بخش دی. اولین کمانډ چې تاسو ته ګورئ موږ سره په نوم د کمپوز، کمپوز کمانډ که چېرته تاسو غواړئ چاته ایمیل ولیږئ، مختلف ویب میلونو کې دا فرق کوي. مثلا که تاسو هاټ میل ته لاړ شئ هلته بل نوم لري، که تاسو یاهو ته لاړ شئ هلته بل نوم لري، خو په جیمیل کې دا په نوم د کمپوز باندې یادي. که چېرته تاسو چاته غواړئ ایمیل ولیږئ یا ایمیل ولیکئ، نو کمپوز باندې کلیک کړئ، داسې یو صفحه خلاصیږي. دا صفحه چې ده دا د ایمیل د لیږلو اصلي صفحه ده، چې دلته مختلف بخشونه دي. یو د دې صفحې هیډر سیکشن دی، بل باډي ده موږ سره. په هیډر کې مونږ د هغه کس ایمیل لیکو چې چاته غواړو ایمیل ولیکو. په دې کې موږ سره درې شیان دي، یو ټو دی، یو سی سی دی، یو بی سی سی. ټو مطلب دا ایمیل تاسو چاته لیږل غواړئ، دغه کس ایمیل به ولیکئ. سی سی معنی کاربن کاپی او بی سی سی معنی بلایند کاربن کاپی. دې دواړو منځ کې فرق څه دی؟ ګورئ زه تاسو ته یو لنډ مثال درکوم. زه غواړم زمونږ د ادارې ایچ آر یا یو بل کس ته یو ایمیل ولیږم، خو غواړم چې زما سوپروایزر هم په جریان کې اوسي، هغه هم زما د لیږلو نه خبر اوسي چې دا ایمیل ما لیږلی دی. نو زه څه کوم، چونکې خپل ایچ آر نیسم او سی سی کې خپل سوپروایزر نیسم تر څو دا هم په جریان کې اوسي. دا د ټو او سی سی په منځ کې فرق. بی سی سی هغه وخت موږ استعمالو چې که چیرې زه غواړم مثلا بعضې کسان ته نور ته زه هم ایمیل کوم، خو زه غواړم چې دوی پوه نشي چې ما نور کوم کسان ته ایمیل کړی. مثلا ما سره زه غواړم انټرویو ته لس پنځه لس نفره انوایټ کوم، سبا ته انټرویو ده یو پوزیشن ته، او زه غواړم چې هغوی دعوت کوم چې سبا لس بجې انټرویو ته راشي او اشتراک وکړي. نو زه څه کار کوم، سی کې چې دی دا ټو کې چې دی زه خپل دا د ادارې هغه کم مثلا انټرویو کم پنل چې دی هغه په ټو کې نیسم، صحیح شوه، په ټو کې د ادارې پنل نیسم. او په بی سی سی کې زه د هغه د انټرویو ټول هغه کم کسان چې موږ انټرویو ته غواړو شامل شوي دي پنځه لس یا شل نفر، د هغوی ایمیلونه زه په بی سی سی کې لیکم بلایند کاربن کاپی. دوی څه کوي، دوی زما طرف نه خورته ایمیل ځي، مام ګوري. نو په بی سی سی کې زه دغه ټولو کسانو شپاړس یا پنځلس کسان چې د هغوی ایمیل نه لیکم. چې کله زه دا ایمیل دلته ولیکم، نو دوی د یو بل نه خبرېږي، نو په دې نه پوهېږي چې مثلا بل چا ته ایمیل شوی دی د انټرویو دپاره چې هغوی راشي اشتراک وکړي. او په همدې رنګه باندې دوی چې کله ریپلای هم کوي یا مثلا جواب ورکوي، فقط دغه چا ما چې ورته ایمیل لیږلی زما طرف نه، زه پرې خبرېږم، او هغه کسان چې د انټرویو پنل دي هغوی پرې خبرېږي چې دا کس جواب ورکوي او انټرویو ته اشتراک کوي. نو دا موږ سره د سی او بی سی سی او د ټو په منځ کې پریکټیکل فرق چې ما تاسو ته وښود. سبجیکټ خو دغه د ایمیل موضوع لیکي. مثلا زه غواړم چې یو چا ته ایمیل ولیږم، وتم چې یاره ورور سبا په دغه تاریخ باندې زمونږ جلسه ده، نو د تاسو نه موږ ډېر په احترام سره خواهش کوو تاسو تر څو د دې جلسې د دې جلسه کې اشتراک وکړئ. نو په سبجیکټ کې زه هغه د جلسې هغه د دې موضوع اصلي هغه هدف لیکم. زمونږ اصلي هدف چی دی؟ میټینګز. نو زه لیکم چې میټینګز، یا مثلا یو موضوع مشخصه دغه موضوع هغه خلاص دلته زه لیکم. او لاندې دا قسمت چې ګوري دا د په نوم د باډي ایریا نومیږي، یادیږي دیزی کې موږ غخ د ایمیل خپل اصلي باډي لیکو. اصلي مطلب چې غواړي چاته ورسې ایمیل چې سلی کې هغه باډي دلته لیکل کیږي.
او لاندې دا چې ګوري دا په نوم د ایمیل سیګنیچر یادیږي، دا ما جوړ کړی دی او جوړیږي وروسته به نور درسونو کې دوی باندې موږ بحث کوو. دا قسمت چې ګوری دا دې دپاره استعمالیږي چې ته کوم لیکل شروع کړو د هغه ټیکس غواړې بولډ کې ټالک کې سایز غټې وړکې کې، صحیح شوه؟ همدا فارمیټنګ بار په نوم باندې یادیږي. دې طریقې نه موږ کولی شو دغه ټیکس چې زموږ ایمیل چې چاته لیږو دا کوم ختم چې لیکلی دا فارمیټ کړو. دغه نه لاندې ګوره سینډ کمانډ دې دپاره استعمالیږي چې کله ستا ایمیل پوره شو غواړي دا ایمیل چاته ولیږي سینډ باندې به کلک. خو دې خواته چې دی دا فارمیټ بار که غواړي دا هایډ کې شو کې په دې ای باندې کلک، او دا د اټچمنټ کمانډ دی بټنه ده. غواړي دې ایمیل سره تاسو یو چی اټچ هم کوي، نو په دغه خاطر باندې مونږه دا استعمال شي. دې طریق نه مونږ کولی شو یو چاته یو فایل یو سی وی یو اکس اټچ کو چې د ایمیل سره یو ځای لاړ شي. دین وروسته دې خو ته وګورئ انزرټ لینک دی. کچیر تاسو غواړئ چې په دغه ایمیل کې د یو ویب سایټ د ایمیل یو چیز لینک هم انزرټ کړئ، لپاره موږ دا کمانډ استعمالو. په همدې شکل کې موږ سره بل دی دې خو ته انزرټ ایموجی. ایموجی مثلا بعض سمبول نه دي، سمایلی مثلا، هاپی ان هاپی، داسې یو سمبول نه دغه غواړئ انزرټ کړئ. دې طریق موږ دا کار کولی شو تاسو ورسره څنګ ته. موږ سره د ون ډرایو آپشن دی. کچیر غواړئ تاسو د ون ډرایو نه بعضې فایل نه شي انزرټ کړئ دلته، نو دې لپاره موږ دا کمانډ استعمالو. او که کوم اکس غواړئ انزرټ کړئ نو د انزرټ پکچر کمانډ نه تاسو استفاده کولی شئ. په همدې شکل له موږ سره بل دی ټرن کانفیډینشیل موډ آن. دا کانفیډینشیل موډ باندې که چیرې زه کلیک وکړم تاسو وګورئ داسې یو آپشن راځي. دا ډېر یو مهم آپشن دی، ګرچې په افغانستان کې کار نه کوي، په نورو ممالکو کې کار کوي. کانفیډینشیل موډ دې دپاره استعمالیږي چې ته دا ایمیل چاته لیږې او غواړي چې دغه ایمیل یو ورځ بعد اټومیټیکلی د دې کس د انباکس نه ډیلیټ شي، دا یې وګوري او ډیلیټ شي. نو دې لپاره موږ دې نه سیټ ایکسپایریشن ډیټ دغه وخت یې نیولی شو چې یو ډے کې یو ورځ کې ایکسپایر شي، یو هفته کې ایکسپایر شي، پنځه کالو کې ایکسپایر شي، حتی تاریخ هم مشخص کولی شي. دې نه چې مثلا کم تاریخ کې، که چیرې زه مثلا وایم چې ون منت کې د ایکسپایر شي، بیا دلته ګوره دا یو میاشت راځي. که چیرې ته وایې چې فایو هغه کې د ایکسپایر شي، ایئرس کې د ایکسپایر شي، هغه کالونو شان راځي. نو زه ورته وایم چې ون ډے کې د ایکسپایر شي، نو نن درېیم تاریخ دی، نو سبا تاریخ کې به داسې کېږي ایکسپایر کېږي. په همدې شکل باندې ته کولی شي پاسکوډ هم د ایمیل ته ورکې. اوس ګوره نو پاسپورټ دی، که چیرې زه ایس ایم ایس پاسپورټ کلیک کړم او سیف کلیک کړم، نو برعکس بر علاوه د دې چې مثلا دا ایمیل د کس ته ځي، دا کس دا ایمیل نشي خلاصولی تر څو چې زه دغه پاسپورټ چې ده ته ونه لیږم مثلا، او دا پاسپورټ د سره نه اوسي، نو دا کس نشي کولی دا ایمیل استعمال کړي، دا ایمیل وګوري. او په همدې شکل باندې کله چې موږ کانفیډینشیل موډ کې یو چاته ایمیل لیږو، نو دا کس نشي کولی دا ایمیل چاته فارورډ کړي، دا ایمیل کاپی کړي، دا ایمیل پرنټ کړي، او یا هم ډاونلوډ کړي. دا موږ سره د کانفیډینشیل موډ خبرې. او دا غنه وروسته ډیلیټ دی، کچیر تاسو دا ایمیل ډیلیټ کول غواړئ، چاته نه غواړئ ولیږئ، ډیلیټ باندې کلک کړئ، دا ایمیل څه شو؟ ډیلیټ شو. موږ سره دا اول بخش د جیمیل د انټرفیس د انټروډکشن، په بل بخش کې به نور مسایلو باندې انشاءالله خبرې وکړو.